مونږ د سوزونا یو ته روان یو سټینډینګ سیټ ته دراصل سټینګ سیټ نو نو سټینډینګ سیټ مونږ هغه ته روان یو او لک سات کې به ان شاء الله مونږ یو ته ورسو او دلته پورتل کې مونږ شپږ پلان مونږ وځو او د سټی به اکسپلور کوو او تاسو به خو یو دې سره به کوو یو دې سټی تاسو له دې شه بهر دا سټی دا یو سټی دا زم د هوټل دا چاینا ټول نغټ هول سیل مارکیټ چې دی چې فوټه د ویل شي دا غي مخه ته ولاړو تاسو لږه شي په دې کې دا یو لک نه زیات آوټلټس دي او هر یو آوټلټس دا یو یو انډستری ریپرزنټ کوي نو په دې کې دا هر یو پروډکټ د پر بیل بیل ډیسټریکټ څنګه الکترونیکس دا غي د پر بیل بیل ډیسټریکټ بیل بلډینګ دا شان دا ټایز د پر او دا کاسمیټکس دا هر د پر بیل بیل ډیسټریکټ نو موږ دې ته مخکې موږ ذکر کړو اوس کوم د بهر بهر نه یو سروي کوو او تاسو به سیر درکو ځکه الیکٹریکل پلانس اس کی کم ڈسٹرکٹ اگے دا ڈسٹرکٹ 2 دا اگے دا گیٹ نائن سر ولاڈیو او من بوتن اور نو دا تم سر 5 فلور دی او پدی کٹول الیکٹریکل ڈیوائسز او ہارڈ ویئر ٹو او ور سر نور فارن ریٹ سامان نو دی دیج دا فوتن مارکیٹ تے دن تاسو ری دیشے دار چټے ور زری چائنیز ہالیڈیز دی کم چې وته ویلې شلې بر ہالیڈیز په دې وجه باندې دې مارکیټ کې نن سبا خلک دون نشته دا د هارډویر پارټس دي دا د هارډویر آؤټلټس دي تاسو لیدئ شئ په دې مارکیټ کې په ساون او هارډویر آؤټلټس دي او چې په کې مختلف قسمه مټیریل هارډویر سره ریلیټډ ملاويږي داوس الیکٹریکل اپلینسز او روبوټک ایریا پدې کې مختلف آؤټلټس موجود دي د ماشومان ایریا پدې کې د ماشومان وړ سایکل سکیټینګ سکوټرز او د ډرون ایریا دا کوم دي چې ډرون ویډیو ریکارډر اکوپمنټس موجود دي دا فلیګیشن مختلف قسمه مختلف ډیزاین مختلف کوم نه والا آؤټلټس تلته موجود دي
مونږ اوس د یو جامع مسجد ته روان یو، د جمعې ورځ ده، د جمعې مونځ روان یو. د یو کې مختلف نور مساجد هم شته واړه واړه، دا په کې جامع مسجد دی. دې کې د جمعې په ورځ باندې ډېره زیاته ګڼه وي. زه چې زو او دننه تاسو د جماعت تاسو ته وښیو. جمعې ورځ ده، مونږ مانځل رالو یو ماسته جامع مسجد ته. تاسو لیدلی شئ دلته ډېر زیات خلک دی او بهر هم خلک دی، دننه هم جماعت ډک دی. د هر ملک کس په وینې، خو هغه د امریکې، د افریقې، د ایشیا، د ټولو ملکونو خلک، د یورپ او مسلمانان چې کوم دي دلته خپل بزنسونه کوي، کاروبارونه کوي، نو دلته په دې ښار کې یي. تاسو لیدلی شئ دې جومات کې کار روان دی چې دا نور ایکسپلین کوي، مخامخ کاری. نو په دې وجه باندې دې لپاره چنده روانه ده، دا چې خلک په چنده کې بھرپور حصہ اخلي. تاسو لیدلی شئ دا یو جماعت اندرونی مظاهر دي، مناظر دي. تاسو لیدلی شئ دا ډېر غټ جماعت دی. دین علاوه یو کې نور جماعتونه هم شته، لسر نور جماعتونه، واړه جماعتونه، خو دا ټول نه غټ جامع مسجد دی، ډېر زیات غټ دی. یو ټیم کې په لکونو زرګونو خلک په دې کې لمونځ کوي. جماعت نه من نه بعد راووتو او بیا سیټي طرف ته روان شو.